बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د انګلیشي ژبې د زده کړې مینوالو په نننۍ ویډیو کې به کامن ناون او پراپر ناون په تفصیل سره ایکسپلین کیږي. کوم چې د ناون مهم قسمونه دي نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ او زما د یوټیوب چینل انګلیش پی ایس در سره هم سبسکرایب کړئ. ټایم مناخلم راځي چې خپل کلاس سٹارټ کړو. راځي چې کامن ناون وګورو. A common noun is the common name given to every person, place, or things of the same kind. Common noun دا هغه ناون وی هغه نوم وی کوم چې یو قسم سیز زی یا پرسن انسان لا په مشترکه توګه باندې ورکولی شي، یعنی که هغه پرسن وی نو هغه لا په مشترکه توګه باندې استعمالیږي، یا کا پلیس وی یا کا تینگز وی. په پرسن کې لکه اوس بوای، ګرل، مین، ومن، ټیچر، فادر، مادر، دا هغه ناون دی کوم چې ټولو د پاره استعمالیږي، ځکه دیتا کامن ناون ویلی شي. او هم دغسې په پلیس کې سکول، ویلیج، سیټي، ټاون ایټسټرا دا هم هغه نومونه دي کوم چې ټولو ته په شریکه استعمالیږي. او په تینګ کې بیا که وکتلی شي پنسل، بوکس، ټیبل، بیگ وغیره دا هم کامن نومونه دي، ځکه چې دا په شریکه باندې استعمالیږي. یعنی اوس بوک چې کوم دی دا هر کتاب د پاره استعمالیږي، هم دغسې پنسل چې کوم دی دا هم د هر پنسل د پاره استعمالیږي. نو کامن ناون دا هغه ناون چې کوم په شریکه باندې استعمالیږي د یو جنس د پاره، د یو ګروپ د پاره، یا د یو قسم د پاره، نو هغې ته کامن ناون ویلی شي. لکه څنګه چې تاسو په دې مثالونو کې وکته، یا لکه په دې اگزامپل کې هی از ا ګډ بوای، نو دلته په دې سینټنس کې بوای دا کامن ناون دی او دا پرسن لا ریفر کیږي. یا په دې بل اگزامپل کې هی ګوز ټو سکول، دلته زموږ سره سکول چې کوم دی دا هم اوس کامن ناون دی او دا پلیس لا ریفر کیږي. او هی بوټ ا بوک، دلته بوک زموږ سره کامن ناون دی ځکه چې دا اوس تینګ لا ریفر کیږي. نو داسې ناون چې کوم په مشترکه توګه باندې یوز کیږي هغې ته کامن ناون ویلی شي. د کامن ناون د پیژنګلو نه پس راځي چې اوس پراپر ناون وپیژنو. پراپر ناون is a noun that refer to a specific person, place, thing, etc. یعنی کله چې کامن ناون لا یوه خاصه نامه ورکړي شي نو هغې ته بیا پراپر ناون ویلی شي. او د پراپر ناون سره مونږه شناخت کولی شو. اوس لکه بوی، دا بوای دا زموږ سره کامن ناون دی، خو کله چې مونږ دله یو پراپر ناون یو خاص نامه ورکو لکه و زاهد، نو اوس په دې سره مونږ شناخت هم کولی شو او دا اوس پراپر ناون شو. یا عثمان دا هم اوس زموږ سره په پرسن کټګری کې راځي او دا هم اوس پراپر ناون شو، ځکه چې دا اوس په شریکه نه استعمالیږي، کامنلی نه استعمالیږي، دا پراپر دی او په دې سره مونږه شناخت هم کولی شو. او په پلیس کې زموږ سره لکه اوس سکول، نو سکول که وکتلی شي دا اوس کامن ناون دی، خو چې کله مونږه سکول له یو خاص نامه ورکړو، یو پراپر نیم ورکړو، نو دا به بیا پراپر ناون شو. لکه اوس سکول له مونږ اقبال ویژن نامه ورکو نو دا اوس زموږ سره شولو پراپر ناون. یا هم دغسې سیټي دا هم اوس کامن ناون دی، خو چې کله مونږه یو خاص نامه ورکو لکه پېښور نو دا اوس پراپر ناون شو. یا ویلیج لا چې کله مونږه یو خاص نامه ورکو لکه جوهر آباد نو دا هم اوس زموږ سره پراپر ناون شو. او په تینګ کې زموږ سره بوک، نو بوک لا چې کله مونږه داسې یوه نامه ورکو او انګلیش بوک نو دا اوس د پراپر
پزې دا اوس پراپر ناون شو. یا فار ایگزامپل ریډ پنسل، نیو چیر. د ښه پوهېدلو دپاره راځي چې دا مثالونه وګورو. لکه په دې مثال کې زاهد is playing cricket، نو زاهد چې کوم دی دا پراپر ناون دی. یا په دې بل مثال کې he studies in پېښور یونیورسټي، دلته هم چې کوم دا پېښور یونیورسټي دی دا پراپر ناون دی. یا we can say that this is my first visit to Tokyo، دلته چې کوم دا ټوکیو دی دا هم زمونږ سره proper noun دی. یا we can say that he arrived at the end of April، نو دلته اپریل زمونږ سره دا هم اوس چې کوم دی proper noun دی. یا په دې مثال کې he wrote a story in English، نو دلته زمونږ سره چې کوم دا انګلیش یوز شوی دی دا اوس proper noun دی. نو دا اوس زمونږه په کامن ناون او په پراپر ناون باندې کلاس، او زه امید لرم چې تاسو به په کامن ناون او په پراپر ناون باندې پوهه شوي وئ، او د پراپر ناون او د کامن ناون په منځ کې چې کوم فرق دی هغه به مو هم پیژندلی وي. نو زما د یوټیوب چینل انګلیش پیج در سره هم سبسکرایب کړئ. تھینک یو، مننه.